د ښیښو سوداګر هم سهار راپاڅېد او هغه ناکراري یې احساس کړه چې هر سهار به یې په ده یرغل کاوه. د 30 کاله په دې یو ځای کې تیر کړي وو او د ده دوکان د هغې لوړې کوڅې په سر کې وو چې د غره سر ته ختلې وه. دوکان ته به اخیستونکي هم ډېر لږ راتلل، خو اوس د ده لپاره په ژوند کې د بدلون راوستلو وخت تیر شوی و، ځکه چې دوکاندار په ټول عمر کې فقط د ښیښو اخیستل او پلورل زده کړي وو. یو وخت و چې د ده دوکان ته به ډېر زیات خلک راتلل. عرب سوداګران، پیرنګیان، فرانسوي لرغونپوهان او پنډ الماني عسکر به د ده دوکان ته هره ورځ راپرېښېدل. په هغو ورځو کې د ښیښو لوښي خرڅول هم ډېر خوندور کار ښکارېده. دوکاندار به فکر کاوه چې ښې ډېرې پیسې به وګټي او په بوډاتوب کې به یې ښکلې ښځې د ده تر څنګ ناستې وي. خو د وخت په تېرېدو په تاینجر کې بدلون راغلی و. په خوا کې بل ښار د سویټا په نوم آباد شوی و او په تاینجر کې د کار خوند اوبو وړی و. خلک هم نوي ښار ته وکوچېدل او په تاینجر کې د غره په سر یو څو دوکانګوټي پاتې شوي وو. اوس به څوک د وړو شیانو د اخیستو لپاره غره ته هم نه راتلل، خو د ښیښو سوداګر بله اره نه لرله. د 30 کاله ښیښې اخیستې او پلورلې وې. اوس د ده په ژوند کې د بدلون راتلو وخت تیر و. دوکاندار ټول سهار په کوڅه کې د تیریدونکو خلکو په ننداره تیر کړ. د تیرو څو کلونو راهیسې دا ننداره کوله او په کوڅه کې د هر تیریدونکي بنیادم مهالویش د ده په نظر کې و. خو ناڅاپه د غرمې د ډوډۍ نه لږ وړاندې یو هلک د ده دوکان مخې ته ودرېد. هلک د نورو غوندې کالي په غاړه و، خو د دوکاندار ځیرکې سترګې وپوهېدې چې د هلک جیب تش دی. دوکاندار ښه پوهېده چې هلک پیسې نه لري، خو بیا هم د خپله غرمنۍ ډوډۍ وځنډوله. د دوکان په وره کې راځړېدونکي یو کارت په څو ژبو لیکل شوی و. هلک کتل چې د دوکان د چوکۍ نه یو سړی راښکاره شو. هلک وویل، که ستا اجازه وي زه به په دې کړکۍ کې پراته لوښي پاک کړم. اوس خو داسې پراته دي چې د چا به یې هم اخیستو ته زړه ښه نه شي. سړی چوپ ولاړ و. هلک بیا وویل، د دې په بدل کې ته ماته د خوړو لپاره څه راکړه. سړی اوس هم چوپ و. هلک په زړه کې وویل چې همدا وخت دی چې یوه پرېکړه وکړي. د خپلې کڅوړې نه یې بالاپوش راوایست. دی پوهېده چې په سارا کې هسې هم بالاپوش نه پکارېږي. بالاپوش یې راواخیست او د ښیښې لوښي پاکولو باندې پیل وکړ. په نیم ساعت کې د په کړکۍ کې پراته ټول لوښي پاک کړل. دا وخت یو څو کسان هم دوکان ته راغلل او لږ ډېر لوښي یې راواخیستل. د لوښو پاکولو نه پس هلک د دوکاندار نه د خوړو غوښتنه وکړه. دوکاندار وویل، راځه چې ډوډۍ وخورو. دوکاندار دوکان وتاړه او دواړه نږدې رستورانت ته د ډوډۍ خوړلو لپاره وخوځېدل. په رستورانت کې له کېناستو سره سم دوکاندار په خندا شو او هلک ته یې وویل، د لوښو پاکول مهم نه و، تا هسې پاک کړل. ډوډۍ خو ما هسې هم درکوله، ځکه چې قرآن پاک وایي چې نهرو خلکو ته ډوډۍ ورکوئ. نو بیا دې زه ولې د لوښو له پاکولو منې نه کړم؟ هو، ځکه چې لوښي خیرن وو او زموږ دواړو له مغزو نه منفي فکرونه پاکول هم مهم وو. له ډوډۍ نه پس دوکاندار هلک ته وویل، زه غواړم چې ته له ما سره په دوکان کې کار وکړې. نن چې تا لوښي پاکول نو 2 کسان دوکان ته راغلل او دا یو ښه پال دی. هلک په زړه کې وویل، خلک د پالونو په اړه زښتې ډېرې خبرې کوي، خو پوهیږي نه چې څه وایي. زه هم نه پوهېدم چې څنګه د خپلو میږو سره په داسې ژبه خبرې وکړم چې د تورو محتاجه نه وي. دوکاندار بیا وپوښتل، ته زما په دوکان کې کار کولو ته چمتو یې؟ زه به نن د ورځې کار کوم او ټوله شپه به په کار تېروم، خو په بدل کې به سبا سهار ته دومره پیسې راکوي چې زه احرام مصر ته پرې ورسم. ته چې زما په دوکان کې ټول کال ښیښې پاکې کړې او د هر لوښي په خرڅولو کې خپله برخه پیسې هم واخلې، خو مصر ته د تلو لپاره به بیا هم قرض اخلې، ځکه چې د مصر او د دې ځای ترمنځ په زرګونو کیلومتره لویه ساحه پرته ده.
دواړه چوپ شول. د څو دقیقو لپاره چوپتیا داسې ژوره شوه لکه ټول ښار چې اوده شوی وي. د بازار د لوري هم څه غږ غوږ نه راته. سوداګرانو هم د یو بل سره بحثونه بند کړل. ان چې د مینار نه د چغې غږ هم نه راته. نه چیرته څه هیله وه، نه زاړه پاچایانو، نه برخلیک و، نه خزانه او نه احرام مصر و. داسې ښکارېده لکه د هلک د روح په شان ټوله نړۍ هم نسکوره شوې ده. هلک په ورانو سترګو د رستورانت ورته کتل او په زړه کې وویل چې کاشکې همدلته مړ شي او هر څه پای ته ورسي. دوکاندار هلک ته ځیر و. د هلک په مخ چې د سهار کومه خوشحالي لیدلې وه اوس د هغې څرک هم نه و. بیا یې ورته وویل بچیه، زه په دومره پیسې درکړم چې ته بیرته خپل هیواد ته ځان ورسوې. هلک غلی پاڅېد، جامې یې سمې کړې، خپله کڅوړه یې راواخیسته او ویې ویل زه به ستا په دوکان کې کار کوم. لږ چوپ شو، بیا یې زیاته کړه زما پیسې پکار دي چې ځان ته میږي واخلم. هلک له دوکاندار سره یوه میاشت کار وکړ. دوکاندار به ټوله ورځ په څوکۍ ناست او هلک ته به یې بیا بیا ویل چې پام کوه لوښي مات نه کړي. هلک پوهېده چې دا کار ده ته کومه خوشحالي نه وربخي، خو بیا هم د کار ته دوام ورکړ. دوکاندار یو بوډا او زر قاریدونکی سړی و، خو له هلک سره یې ښه چلند کو او د هر خرڅېدونکي لوښي په سر به هم یو څه پیسې ورکولې. هلک په دې موده کې لږې ډېرې پیسې سپمولې وې. د یوه ورځ له ځان سره حساب کوو چې که دی دې کار ته دوام ورکړي نو کال پس به دومره پیسې وګټي چې ځان ته څو میږي واخلي. بیا یې دوکاندار ته وویل زه غواړم د لوښو لپاره یو صندوق جوړ کړم. که موږ په صندوق کې لوښي د نندارې لپاره له دوکانه بهر کېږدو نو د غره په لور ختونکي خلک به یې وویني او دوکان ته به راشي. دوکاندار ځواب ورکړ ما چیرې هم داسې کار نه دی کړی. بهر تیریدونکي خلک به په صندوق تندک وخوري او ټول لوښي به مات کړي. ما چې کله خپله میږې د څرولو لپاره ورشوګانې ته بیولې نو کله کله به یوې نیمې میږې ته مار ټک ورکړه او میږه به مړه شوه. خو دا د شپانه او د میږو لپاره کومه نوې خبره نه ده. یو سړی دوکان ته راننوت او دوکاندار هغه ته مخ ورواړو. اوس خو د دوکاندار کار هم ښه شوی و. داسې ښکارېده لکه هغه تیر وخت بیرته راګرځېدلی وي چې دا کوڅه به د تانجر په زړه راښکونکو ځایونو کې شمارل کېدله. سړي 3 لوښي واخیستل او ولاړ. دوکاندار هلک ته مخ ورواړو. کار ډیر ښه شوی دی، زما ګټه هم ښه ده. ډیر ژر به ته بیا له خپلو میږو سره یو ځای شي. بیا یې زیاته کړه نور نو د ژوند نه څه غواړې؟ په غیر ارادي توګه د هلک خولې نه ووتل دا ځکه چې موږ پالونو ته ځواب وایو. خو بیا ژر غلی شو لکه په خپله خبره چې پښیمانه وي، ځکه چې د دوکاندار خو هغه بوډا باچا نه ولیدلی او د ده په خبره نه پوهېده. بوډا باچا ویلي و دې ته د خوښولو مفکوره وایي. د مبتدیانو طالع ځکه چې ژوند تا خپل برخلیک ته رسول غواړي. خو دوکاندار د ده په خبره پوهېده. په دوکان کې د هلک موجودیت خپله یو پالو. د وخت په تیریدو د دوکاندار ګټه سیوا شوې وه. په دوکان کې سمې پیسې راورېدې او دی 1 دقیقه په دې خفه شوی نه و چې هلک یې ولې په خپل دوکان کې ساتلی. دوکاندار هلک ته د ده له غوښتنې نه هم زیاتې پیسې ورکولې ځکه چې دی پوهېده چې د دوکان ټوله ګټه د هلک په سر روانه ده. دوکاندار اټکل کاوه چې هلک به ډېر ژر خپلو میږو ته بیرته ورشي. د هلک پام د صندوق نه د راګرځولو په خاطر دوکاندار خبره پسې وغځوله. تا احرام مصر ته د تلو لوړه ولې کړې وه؟ هلک د خپل خوب په اړه څه ویل نه غوښتل ځکه چې د خزانې یاد د ده لپاره دردونکی و. اوس د ده دا هم نه خوښېدله چې د خزانې په باب فکر وکړي. دوکاندار ته یې فقط دومره وویل ما د احرام په باب ډېرې خبرې اورېدلې دي. ما خو دلته یو کس هم داسې ونه لید چې تش د احرام مصر د لیدو لپاره په صحرا کې دومره اوږد سفر ته غاړه کېږدي. احرام مصر تش د کاڼو یوه ډیره ډیرۍ ده. داسې د کاڼو غونډۍ خو ته خپل د کور تر شا هم جوړولی شي. هلک وویل
تا به کله د ګرځېدو خوبونه هم نه وي لیدلي. دوی په خبرو چې یو سړی دکان ته راننوت او هلک د هغه سره بوخت شو. 2 ورځې پس دکاندار هلک ته د صندوق په اړه وویل زما بدلون نه خوښیږي، زه او ته د لوی سوداګر حسن په شان شتمن نه یو. هغه که یوه سهوه هم وکړي خو ډیره پروا نه لري، خو موږ که سهوه وکړو نو بیا ټول عمر د تاوان لاندې سر نشو پورته کولی. هلک په زړه کې وویل چې دا خبره خو هم سمه ده. سوداګر بیا وپوښتل ته ولې غواړې چې صندوق جوړ کړې؟ زه غواړم چې زر خپلو میږو ته بیرته ورشم. کله چې بخت له موږ سره یاري کوي نو په کار ده چې موږ ډیره ګټه ترې واخلو او په دې توګه له بخت سره یاري وکړو. دا د خوښولو مفکوره ده، د مبتدیانو طالع. دکاندار لږ چوپ و، بیا په خبرو راغی. زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته قرآن پاک پریښی دی او د ښه ژوند تیرولو لپاره یې 5 فرایض راته ښیلي دي. لومړی د خدای په ذات ایمان راوړل دي، دویم 5 وخته لمونځ دی، د رمضان روژې دي او بېوزلو ته زکات ورکول دي. دکاندار غلی شو. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نوم یې سترګې له اوښکو ډکې شوې. دکاندار یو رښتینی سړی و او د خپلې ټولې ناکرارۍ سره یې غوښتل چې دی یو رښتونی مسلمان په څیر ژوند تیر کړي. هلک وپوښتل 5م فرض کوم یو دی؟ 2 ورځې د مخه تا ویلي وو چې ما د ګرځېدو خوبونه نه دي لیدلي. 5م فرض ته حج وایي. هر مسلمان په ژوند کې یو ځل باید خامخا د مکې ښار ته ولاړ شي. مکه د احرام مصر نه هم لرې ده. په ځوانۍ کې زما فقط دا یو ارمان و چې لږې پیسې وسپموم او دا دکان جوړ کړم. ما ویل چې یوه ورځ به زه ډېرې پیسې ولرم او مکې ته به لاړ شم. ما پیسې هم وګټلې خو دکان د ساتنې لپاره مې څوک پیدا نه کړل. ته پوهیږي چې د ښیښې لوښي ډېر نازک وي. هر کال زما د دکان په لاره ډېر خلک تیریږي او مکې ته ځي. ځینې خو شتمن خلک هم وي چې د خپل کاروان او خدمتګارانو سره حج ته ځي. خو ډېر داسې خلک هم په دې لار تیر شوي چې له ما نه زیات غریبان او نیستمن وو. ټول خلک ډېر په خوشحالۍ او خندا هلته ځي او چې بیرته راشي نو د کورونو په دروازو له مکې نه راوړې نښې وځړوي. یو څمیار چې څپلۍ ګنډي هم حج ته تللی و. ده ماته کیسه کوله چې لږ ډېر یو کال په صحرا کې مزلې کړې وې. خدای هم ویل چې دې سفر دومره نه و ستړی کړی لکه څومره چې د تانجیر په کوڅو کې په څرمنو پسې ګرځېدو ستړی کړی و. نو اوس ته مکې ته ولې نه ځې؟ هو ځکه چې زه د مکې په تصور ژوندی یم. د مکې خیال ماته د دې ورځو شپو تیرولو سیکه راکوي چې ټولې یو بل ته ورته دي. دا ګونګي لوښي چې په کړکۍ کې پراته دي، د غرمې او ماښامي ډوډۍ، دا لعنتي رستورانټ، د دې ټولو شیانو مقابله زه د مکې په تصور کوم. زه ویریږم چې هسې نه د خپل خوب د رښتیا کېدو نه پس زما لپاره ژوند ارزښت وبایلي. ته هم د خپلو میږو احرام مصر په اړه خوبونه وینې، خو زه تش د مکې په اړه خوبونه لیدل غواړم. ما په تصور کې په زرګونو وار سفر کړی دی. د مکې پاک ښار او هغه پاک کور ته ورسېدلی یم. 7 ځله چاپیره ترې ګرځېدلی یم. په تصور کې مې په هغه پاک کاڼي هم لاس را تیر کړی دی. ما په تصور کې له ځانه مخکې وروسته او یو خوا بل خوا خلک هم لیدلی دي. د دوی خبرې مې هم اورېدلې، خو د مایوسۍ نه ویریږم ځکه زه تش خوبونه لیدل غواړم. همدغه ورځ دکاندار هلک ته اجازه ورکړه چې د نندارې صندوق جوړ کړي. هر څوک د خپل خوب رښتیا کېدل نشي لیدلی.